عايزانو ټول نغټ حقیقت د یو انسان لپاره خپل حیثیت پیژندل دي، او خپل حیثیت پیژندګلا بغیر د خالق د مقام د پیژندګلا نه ممکن نه ده. انسان ته ډیر خپل ځان غټ ښکاری چې د غر ونه ګوري، غر ورته غټ ښکاری چې سمندر ونه ګوري، ورته غټ ښکاری چې شمس او قمر ونه ګوري. نو الله رب العزت چې کله انسان ته د دې خبرې احساس ورکوي چې ته څومره اهم یې او تو څومره کمزور ہے، نو الله رب العزت دتا تصویرونه ښایي. کله د پیدایش تصویر، کله د بیمارتیا تصویر، کله د مرگ تصویر، کله د موسم تصویر، کله د شمس او د قمر تصویر، او کله الله رب العزت خپل شان او شوکت او د عرش مثالونه ورکوي چې انسان ته پته ولګي چې په دې ټول تخلیق کې په خپله ستا حیثیت څومره دی. ایزان کله چې مونږ د فلکیاتی ڈاکومنٹریز چکم جوڑ دی مونږ دا ګورو، نو دا دمزکی تصویر دومره دی چې هغه ورته که نشان جوړ نه کی چې دا نخه کم ځای کې دا دمزکه ښکاري نه، دا دومره ورکوټې پټې شان ده. نو دا خو جدید علوم دی چې مونږ ته زموږ حیثیت ښایي، خو الله رب العزت په ساده ژبې کې د دې ټولو شیانو ذکر کړی دی. دا اولنۍ خبره شوله. دویمه خبره دا ده عزیزانو چې د انسان نه خپل حیثیت هیر شي. دی لپاره چې انسان نه د خپل حیثیت هیر نشي، نه الله رب العزت مختلف حکمونه مونږ ته راکړي دي، او د هغو حکمونو دپاره چونکه تربیت ضرورت دی، بغیر د تربیت نه دا شی نه راځي. نه دې د وجې نه د الله رب العزت د احکاماتو نوعیت داسې دی، شکل او صورت داسې دی چې ته د هغه پیروي کوې نو ستا په طبیعت کې، ستا په مزاج کې، ستا په اخلاقو کې به هغه بدلون ضرور راځي. کوم بدلون چې تا ته ستا حیثیت وښیي، او کوم بدلون چې په آخرت کې بیا نتیجه پیدا کولی شي. عزیزانو دا دویمه خبره شوه. او دریمه خبره د قرآن مجید یو مشهور سورت دی، سورة البروج. دا هغه مفاهیمو طرف ته تاسو متوجه کوم چې کله من حیث الکل او من حیث الجمع مسلمان امت باندې مونږ غور کوو، او بیا انسانی تاریخ باندې مونږ غور کوو، دا فتنې، دا وباګانې، ازمایشونه او امتحانونه دا په انسانیت باندې راغلی دي. په دې کې کامیاب هغه ملت دی، کامیاب هغه انسان دی چې هغه خپل دوررس منصوبې باندې، چې هغه عقیده آخرت دی او رضا الهي دی، دی باندې سمجھوته ونه کړي. دا جسم چې سړی دنیا ته راشي، په وجود کې راشي او څوبرې چې د دنیا کې وي، نو دا جسم موجود دی. او کله دا جسم چې محدود دی، نه د دپاره ته محدود کوشش وکړه، ځکه چې دا پخپله محدود دی. او کدی محدود جسم دپاره ته لا محدود وسایل راجمه کوي، نو یو خبره دا ده چې ته به راجمه نه کړې. دویم دا ده چې په دې کوشش کې به ته بشماره رشتو باندې سمجھوته وکړې چې بل سړي حق ونه خورې، نو ته جمع نه شي کولی. او دریمه خبره دا ده چې په دې کې ستا صلاحیتونه چې هغه صرف د خوراک راجمه کولو دپاره نه دي، ذهني، عقلي، روحاني کوم تصورات، کوم صلاحیتونه چې دي، هغه به هم ته مادي ضروریاتو تکمیل په باب کې صرف کې، حالانکه هغه د دپاره جوړ نه دي. نو که یو محدود ژوند دپاره سړی لا محدود تګودو کوي، نو دا سړی بیوقوف هم دی، او دې ته خساره هم وایي، او دا شی به دا سر ته ونه رسي. دې د وجې نه قرآن مجید مونږ ته مختلف مثالونه راکوي. وایي چې د آسمان ته وګوره، کله نه چې انسانیت راغلی دی، د آسمان زموږ په سر دی. د دې حقیقي تعبیر څه دی؟ هغه تفصیلاتو طرف ته نه ځم، خو مونږ ته ښکاري څه نه څه چې ښکاري. قرآن مجید مونږ ته هغه تعبیر بیانوي. وایي د آسمان ته وګوره، د ګوا دی، که په دې باندې پوهېږي. وایي که په دې باندې تا عقل رسي، او ته په انساني تاریخ باندې هم غور کولی شي، نو مخ واړه او د انساني تاریخ باندې غور وکړه. دوه، او دریمه خبره، ته چې څه کوې، دا څه چې په وجود کې راځي، کومې نتیجو ته چې ته رسېدلی، په دې باندې هم ته غور وکړه. نه دا څه بنیادي شیونه دي. قرآن مجید مونږ ته دا خبره څنګه انداز کوي چې وسما ذات البروج، دا د بروج ولا اسمان خو وګوره. اوس بعض خلک چې ویل چې دنه مراد هغه جدي دلو، الحوض، الحمل، الثور، الجوزاء، السرطان، الاسد، العذراء، الميزان، العقرب، اور الجواء، القوس، هغه دي. او کدینه مراد نور بروج دي، نو بروج خو دغه دي. اوس خلک تیرې حسابوي، او دین وروستو د اټاسي یو کنسپټ موجود دی، د خو هغه اشکال دي چې مونږ تاسو ته جوړي. خو اسلام مونږ ته صرف قران دا وضاحت کړی دی چې اسمان د برجونو والا وجه سدي، چې وخت سره او موسم سره او تاریخ سره سره د ستورو هغه وجود او عدم په
مخ ترازی دغه شکرونه متخکاری نه خلق وی شیرا د پلنکی پیدائش د دلو مطابق دے، د پلنکی پیدائش د عقرب مطابق دے، د پلنکی پیدائش د اسد مطابق دے، د دې کوم حدا پوری حقیقت ته او نمونه بسړې د شخصیت مطابق څنګه گدی کوم غوته استعمال ول دی کوم نه د انسان کوم تاریخ مطابق کوم انسان راضی کوم نه راضی او کوم رنگ ورته خده کوم رنگ ورته خنه دی کوم ورځ دغه د نوم مطابق ټکل پکار دی د دې شی حقیقت شته دی او کنه شته دی چرته بیا ور باندې خبره کو خدا موضوع طرفه اغه طرف ته زداسو نه بوزما خو دی وخت کې د قران مجید چکم ذکر کړی دی چې والسماء ذات البروج اسمان در باندې گواده بیا وی چې ول یوم الموعود هغه ورځ چې تاسو سره وعده شوی ده ول یوم الموعود نه یو خو یوم موعود څه شی دی انساني تاریخ دی انساني تاریخ کې چې یو شی یو قوم سره اوشي د تاسو سره وعده وشوره چې کدا سی ته اوکې نه تاسو هم دا شی ملوي او یو قوم چې ذلت او خواري سره مخامخ شول نو الله تاسو وی چې تاسو سره دا وعده ده چگتا دا سی اکڑل نہ تب ہم ذلت سر مخامخ نہ دا انذار او تبشیر دا دواڑا انسانی تاریخ سر تڑلی دی او بعض علماء دینا دا قیامت ورز مراد اخلی والیوم الموعود نہ مطلب آسمانم تر باندی گوا دے او دا آخرت حوالے سر ہم زتا تا دغا انذار در کوما او زتا تا دغا خبر در کوما چگتا سی دا اکڑل نہ قومنو تی بچیو نہ دی تب ہم تینا بچی نش دو خبری شوالی دریاما وشاہد ومشہود شاہد گوا تابا نی گوا دے وہ مشہود او تپ خپل شاہد شکم کس گواش او مشہود چابا نی چی گواش دویم معنی دے دس دا شاہد و مشہود شاہدن فرشتے گوا دی وہ مشہود او انسان کم بانی چی فرشتے گوا دی دعا دریم و شاہدن و مشہود قرآن او چا تے چراغلے دے مشہود انسانیت دریم شاہدن گوا ہر جمعہ ورز دا شاہد دا پورا دنیا کی جمعہ ورس ہوئی خو پورا دنیا کی دا عرفے ورس نہیں عرفے دا پارا زیب تب و تزید دا مشہود ہوئی شاہد و مشہود نہ دا انسانیت جمع و جمعوری پا دی خبر باندی گوا دے چی دا قومون رازی او زی او قومون سوک چی خک کوئی اگو تا خمی لاوی گی او بد کوئی دو تا بد می لاوی گی دا یو تاریخ دے او دا یو سائنٹیفیک حقیقت تے چی تا دا پارا دا بدلی گی نا نو قرآن دا ہوئی چی کلا دی طول شوینو مانی تغور اوکے نا تا بد کار اوکے دا امید ملا دا چی تا تا بس خمی لاوشی او تا خکار اوکے دا یرا مل راشتا تا بدا دی بدلا ملاو نشی ولی والسماء ذات البروج والیوم الموعود وشاہد و مشہود دا غا سائنٹیفک او دا غا فطری او دا مذہبی او دا تاریخی حقائق دی چی دینا دا خبر ثابتی گی او دا حقیقت دینا ثابتی گی او بیا قرآن مثال ہو کری چی پہ انسانی تاریخ کی باس خلق چی اگوی و عقیدہ اختیارا کردی دا او یو بادشاہ ہاگوی بانی جبر کردی دی چی دا عقیدہ غلط دا تا ما تا خدای نوائے نو بشمار قومون تیر شوی دی شی پاگی کی باز قومون و خلق بادشان و خلق پانسی کرل بازی ورون توا چوال بازی سمندر برد کرل بازی ٹکڑے ٹکڑے کرل بازی کٹ کرل بازی وس وزوال و بازی پا زور بانی مڑ کرل نو یو مثال دا اصحاب الاخدود دے دا کم خلقو النار ذات الوقود چا غوی بور بلولا آغا چا تا چا بچی دا آغا بادشاہ خدایی نمانالا او بیا بی قوم را جمع کرل اور چار شاپیر بی کین اول چی تاسو دین عبرت حاصل کہ ودا اگولی چی دو باندی سکی گی نو کتاسو داسی اکڑل نستاسو انجام مم داسی وی نو قرآن وی وهم اذ هم علیها قعود شا غوی بچار چا پیرا کین استل چی دی سو زدلو تا بورا دا غوی چگو و تندارو تا با غوی کتل دا مذہب بدوم رازادی نو وجی سوک رای مخالف و ساتی او دا دی وجه سوا عزیزانو وجه داوا چیز وای ما چې خدای واحد ذات ته ودی کتاب را لګلې دي نو سمانه شو چې پیمانه او کرایټیریا او منشور او آئین دا کتاب شو خو که زه وایم چې نه دا خدای دی نو دا خو خبرې نه کوي چې خبرې نه کوي دا خبرې نه کوي نو زه به څه وایم چې زه د دې نماینده یم دا څه غواړي نو کله به زه دا وایم چې تاسو صدقې او خیراتونه دغه ډبې کې واچوي او کله دا وایي چې دا وایي چې زه خفه یم تاسو د پلنکی لور د پلنکی سره واده وکړه نو زه به ټول اختیارات د دې بت پرستی په نوم باندې انساني معاشري کې خپل چلوم او دینه ظلم شروع کی دینا ظلم شروع کی او بادشاہانو به دغه لوبي کولی دغه کانی بي کولی نن هم خوایزانو شکل مختلف دي څنګه چې دا سیاسی اراکین قومی او بین الاقوامی مذہب استعمالوي نه دغه ټول مثالونه موږ ته دغه قران کې ښکاري او انساني تاریخ کې ښکاري نو الله رب عزت فرمایي چې لکه څنګه گواهونه گواهان ما درکې د اسمان او د یوم الموعود او شاهدین او مشهود نو وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود او هغه چې دی علا ما يفعلون بالمؤمنين سچ مسلمانانو سره کوي شهود گواهی ور باندې نه خلق بیراجه مکرل دوی ور باندې گواه کړل چې دا سودی انجام وګوري
او بنیادی وجہ بس ودا نه چوی چی چوی سے جرم کړو جرم نه بلکې دا غوی شان او شوکت دا غوی ظلم او جبر او دا غوی فرعونیت به غوی نه منل و ما نقمو منهم دا انتقام غوی نه دی د وجنه واغستر غوی الا ان یؤمنو بالله العزیز الحمید چغوی خپل جون کی دا لا هر بل عزت چې شوکت ولا ذات ته د حمد او تعریف ولا ذات ته دا غ قوانین بلا لاگو کول دا دی ترجمه ما دا قوانین لاگو کول زکه وکړه چې تش په دې خبره باندې چې زو دا خدای منم دا خدای منم مغو ته زیات تکلیف نو بګار خو مذهب منل دا د انسان جون باندې اثر انداز کیږي او هغه دا نه منل چې د کوم انسانانو باندې زموږ اختیار چلیږي په دوی باندې د یو بل منشور اثر انداز اختلاف دا غوی دینو نن هم عیزانو په دې خبره باندې تاسو غور وکړي چې د اسلام داسې کانسپټ ته پیش کوي چې په هغه کې د بل چانه سره تعرض نه کوي بس ځان ته لګي پوره دنیا کې څوک هم تا باندې اعتراض نه کوي خو کته وایي چې یاره د دین اسلام کانسپټ داسې دی چې ستا به یو خاص فیملی لایف وي خاص اخلاقی ژوند بدوي خاص قومي ژوند بدوي د ژوند خاص اخلاقی اقدار بوي نو چونکه دغه شیونه د دنیا سیستمونو نظامونو په خپل لاس کې اغست دي تا ته د دې خبرې اختیار نه درکوي چې د یو مذهب په بنیاد باندې خپل اجتماعي ژوند کې فیصله د دوه نه منې او د بل چا ومنې زما اشاره کوم واقعات او کوم تاریخي حقیقتونو طرف ته ده خدای دې وکړي چې تاسو ته ورسې نو عايزانو قران مجید دا خبره کوي چې الذي هغه ذات چې دوی دا ونی چې دنه مراد مونږ یو له ملک السماوات والارض چې د اسمانونو د مزکو مالک دی والله على كل شيء شهيد او خدای په خپل هم په دې ټولو حقیقتونو په دې ټولو تاریخونو واقعاتو پکړه وړو په خبر باندې شهیدون گواله نو عايزانو قران مجید یو حقیقت طرف ته مونږ متوجي کوي چې داسې خلک چې هغه یو مؤمن سړي باندې خزي باندې ظلم وکي او بیا توبه ونه باسي نو فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق داسی خرابون کے عذاب باغوی ته ملاویږي سزا و ملاویږي چې هغه شکل او شبهات سرا احساسات و تم بے دریغه تکلیف رسی بے بها تکلیف رسی ایزان د ماده پوری وویل چې دروجه کې یو اثباتی اعمال دی او بل سلبی اعمال دی د دې مثال داسې دی چې یو سلب دی او بل ثبوت دی سلب دی توای چې ته پلیټ اول صفا کې ثبوت دی توای چې به شی به کې واچې د ته تخلی او تحلی هم وای د قران مجید وجودی او اثباتی اعمال هغه دی چې یو کار ته کوي سلبی اعمال هغه دی چې ته به نه کوي نو کوم وجودی وجودی اعمال دي ته کوي هغه ته محفوظ هم ساته هغه محفوظ ساتلو د پاره ستا خوش اخلاقی دا ډیره زیاته لازمه ده او کتب بد اخلاق وي نو ستا کوم وجودی اعمال دی هغه سلب کیږي هغه ستانه ستا بد اخلاقی خوري نو یو بد اخلاقی څه ده چې یو انسان ته قتل کوي او دی پس څه دی چې داغه ته غیبت وکي دی پس څه دی چې داغه ته حق اخره دی پس څه دی چې هغه باندې ته ظلم وکي دی باندې دی پس څه دی چې ته خپل سینې کې داغه خ ژوند باندې سوځي تاغه لپاره حسد کینه او بغض اوساده دا ټول مختلف مدارج دي د یو انسان د قتل کولو نه هر یو شیخ قتل نه دی خو غیبت هم داسې دی لکه داغه د قتل دی وخت ستاسو دمر وسره شي چې غیبت پسې وکړو خپل تا دس خپل پسې وکړل چې هغه مړ نه شول جدا خبره ده نو که ستاسو وس ورې شي هغه به تمړ هم کې غیبت خو زکه کوي سوزه خو تینه زکه چې کتا وس ورې شي چې دا غسرم تلری کې نه دا ټول د انسان د قتل د پاره هغه زرای دي نو اسلام چې کله د انسان قتل نه سړی منی کوي نه دغه د زرایونه هم سړی منی کوي انسان چې الله رب عزت اسلام اسلام چې کله زنانا سړی منی کوي نه دغه زرایونه هم سړی منی کوي سوې چې لا تقرب الفواحش ما ظهر منها وما بطن ګنا کخکاری کنه خواري خو تاسو نشدې ورته مزه لا تقرب الزنا د زنا اسباب هم اختیاروي ان كانت فاحشه ده خدا وړ نه کار لار نو عايزانو باز علماء دي صورت کی هغه کہانی طرف ته اشاره کړی دا چې په حدیث کې بیان ده چې کله یو بادشاه په زمانی کې یو جادوګر مړ کېدل نو هر بادشاه به ځان ته طاقتور خلق علما سکالرز جادوګر سرمایدار جاگیردار د باغوی ساتل په خپل دربار کې د خلکو د کنټرول ساتلو لپاره نو یو جادوګر مړ کېدل نو ورته وویل چې ماته یو شاګرد تکړه هنهار راکا چې دا جادو زور ته وخیم کنه زه بده نه مړ شم بادشاه یو ذهین کس مقرر کړل نو هغه به دې سره تلل راتلل د بادشاه دربار کې پاتې کېدل او بیا به دې سره تلل نو په میس کې یو عیسائی راهب پاتې کېدل چې دا صحیح عقیده باندې قائم وو د خدای وحدانیت عقیده لرله نو هغه سره ملاقات وشو د سره الګ تنه متاثر شول نو کله به چې دا راهب سره نو وخت راغلل او بادشاه سره به نو وخت لاړل شکوک او شبهات پیدا شو شک پیدا شو
راهب ورته وویل چې بادشاه سره زین ورته وای چې راهب سره نا وخت شو او چې راهب سره زین ورته وای بادشاه سره نا وخت شو نو دا سلسله به روانه وي. دا وخت تیرېدل چې په دا کلي قوم باندې یو بلا را ګډه شوله او چا د هغه علاج نه شو کولی او دی ګټه راواغستله چونکې دی په خپل هم په دې کې شش او پنج کې وو چې د جادوګر مذهب په حق باندې دی او که د دې راهب مذهب په حق باندې دی نو یو ګټه راواغستله او بلای ورسره وویشتله چې د راهب مذهب په حق باندې وي نو خالق زما د وبا تباه د بلا تباه برباد کړي ولګېده مړه شوله. نو ده دا خبره ومنله چې داسې دی نو خلک به راتلل درته او ده به د الله نوم اخیستل او د هغوی علاج به کول. نو بادشاه ته دې خبرې تکلیف ورسېدل چې دا څنګه دا د کوم رب نوم اخلي زه ستا رب نه یم. نو یو ځل بیا داسې وشول چې په دربار کې وزیر و غړوند و هغه هم دته راغلل او ده چې لاس په تیر کړل نو د هغه نظر راغلو په دربار کې وکتل بادشاه ته پوس کول پلنکې پلنکې و یا تا ته خو ورسخ کاری و یا زه خو پلنکې بچی جوړ کړی یم کوم بچی ویل هغه داسې کلمه وویل او زه جوړ شوم. راوی غوښتل چې ته کوم ټکی وایې هغه وایي چې زه دا وایم چې هغه خالق چې د مځکې او آسمان مالک دی او د راهب خالق دی د هغه په نوم باندې زما خالقه د انسان ته د شفا ورکړه. وای څه مطلب پوهېدلو نه چې ما نه عالمم بل څوک خالق شته دی په خپلې غلط فهمي په خپل کبر او په رعونت کې هغه دې انتها ته رسېدلی و. نه خلکو ته یې وویل چې دا بوزی اوس غر نه راوغورځوي خلک لاړو راوغورځېدله دی او بس راغلو بې کسانو ته ور حواله کړو چې سمندر بر دی کې خلک سمندر برد شول دی واپس راغلل. نورو کسانو ته وویل چې ورته واچوي هغوی ورته وغورځېدل دا واپس راغلل. دا په حدیث کې موجود دی عیزه او چې کله واپس راغلل نو الک ورته وویل دي ته وایي مقاصدو لپاره ځان قربانول مر خو اسم راځي خو یو داسې کار به وکړمه چې مقصد پوره شي که زه ځان پکې پروانه کړمه نو خیر. نو بادشاه ته وویل چې ته داسې ووایه دا ګټي باندې گزار وکه یا ماز وړند کا او یو غشې روال او داسې ووایه چې بسم هذا الغلام بسم خالق هذا الغلام چې د هغه خالق په نوم باندې چې د دې چې د غلامې پیدا کړی دی یا هغه رب چې هغه د دې غلام خالق دی یا هغه خدای چې د غلامې منی د هغه په نوم باندې او دغه شی ته پرېږده. بادشاه داسې وکړل هلک مړ شو. څومره تماشایان چې ناست وو اواز یې چوت کړل چې موږ ټولو ایمان دی دغه د غلام او دغه د الک پر رب او خالق باندې دغه زموږ حقیقي رب دی. بادشاه حکم ورکړل د هر ګورنر ته چې ته ورونه بلکا او د خلک څومره هم چې نه مني راجمه کو په ورونو کې غورځوه او دا خلک دي ته اصحاب الاخدود النار ذات الوقود اذ هم علیها قعود. قرآن مجید ذکر کړی دی چې خلک یې وسوځول صرف بس هغه کاریندې چې بادشاه ته خدای ویل هغه پاتې شوه. نو الله رب العزت ته دا نمونه ښایي چونکې هغه د توحید پیغام ورسېدل که دی قربان شول نو دی قربان شول خو توحید پیغام ورسېدل عیزانو هغه خپل ځان باندې خپل عمر خپل ژوند خپل نعمتونو خپل کړو وړو باندې سمجوته وکړله د مقصد د حصول دپاره. عرض کولو مقصد دا دی چې رمضان مبارک د تربیت میاشته ده او دا موږ دې لپاره تیاروي چې څنګه به ته خپلو خواهشاتو باندې قابو مومې د خپلې عقیدې د تحفظ دپاره د آخرت د تحفظ دپاره د خپل عمل د تحفظ دپاره د قرآن او د حدیث تحفظ دپاره چې دا ورکوټي ورکوټي شیونه موږ نه زموږ عقیده ونخلي. او دویمه خبره چې فتن المؤمنین والمؤمنات ثم لم یتوبوا چې یو مسلمان د بل مسلمان ته تکلیف ونه رسوي دا تکلیف داسې هغه دی چې د انسان حجونه عمرې خوري په دې باندې سبل رائے نشته دی ما غیبت کوي ما د چا غیبت اوري ما د چا مرسته کوي ما په دې خبره باندې خوشالهږي خبره کټ کوي چې داسې سړي خلپی کیږي کوم کس چې د غیبت خوري عادت دی. نو قران دا وایي چې ان الذين امنوا چې ایمان دراوړل او عملوا الصالحات او د ایمان مطابق ته ژوند تیر کړل لهم جنات تجري من تحت الانهار نو دا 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 ژوند چې تا باندې هر څنګه تیر شول خو اخرت کې کوم ژوند وي هغه به د نهرونو د باغونو د خوشالانو د خوشالیانو ژوند نه. الله دا وایي چې کته دې شیونه د پاره چې دا محدود دي ته خپل صلاحیتونه صرف کوي نه دا شیونه به التم ملاویږي دینه به خیسته ملاویږي او لا محدود به وي نو ته محدود خواهشاتو باندې د لا محدود حقیقت حصول د پاره سمجھوته وکړه چې الله رب العزت د دې دا بدله درکې نو کامیابی دا محدود نه ده کامیابی لا محدود ده نه ته لا محدود شیونه باندې سمجھوته مکوه ذلک الفوز الكبير دغه په حقیقت کې کامیاب. الله رب عزت په شروع کې دغه مثالونه ورکړي دي او بیا دا ویلي دي چې کوم خلک دا دنیا ژوند تیروي او خوشاله دي تاسو په ذهن کې دا رانه شي چې ژوند خدا غلې دا خلک به الله رب عزت یو ځل رانیسي
څنګه بیرانی سي ان بط شربي کل شديد سخت بیرانی سي سخت بیرانی سي دوی ما پیدا کړی دي او ما طرف ته واپس راځي انه هو يبدي او يعيد دوی چرته تختیدل نه شي او تاسو تاسو که ژوند هر څنګه تیر شي وهو الغفور خدای به ګناهونه معاف کی خو تاسو نیک عملونو د وجنا الودود خدای د محبت ولا ذات دی د خدای مینا محبت تا شیرینی بو د جنت او د دیدار رب په شکل کی چې په آخرت کې تاسو ته ملاویږي تاسو به د دې تصورم نه وکړي تصورم نه وکړي تاسو دی بادشاہ نه یو قانون نه یا مال او دولت نه یا ډالر نه یره کوي چې موږ نه بلار شي کمزور به شي نه ذل عرش المجید تاسو خپل سهارا خپل چت او چتری خپل خالق ولا رازق هغه ذات اومنه چې ذل عرش المجید دی ذل عرش المجید بیا بو ہر سے داغ پلاس کی تب ہر سے اوشی او تو ہر سے اغنا غواڑا فعال لما یرید ہغا ذات چی اغا ہر سے کون کے نو بیا اللہ رب العزت بیا اغا حقیقی خبری طرف ترازی چی یو کس با یوازی بھی کنا نا یوازی نا لخکری حل اتا کا حدیث الجنود پہ انسانی تاریخ کی لخکری تیر شوی دی خو راغلی دی تیر شوی دی داغوی طاقت کدا غا فرعون و داغوی طاقت کا غد سمود و لاڑل ختم شول صرف شول دا غوی نمونم پا تاریخ کی الا ماشاءاللہ چاہتا زدہ دی نو بلی اللذین کفرو فی تکذیب دا خو حقیقتون دی خودی طولو حقیقتون نا چی تستر کی پٹائے نا تا پا حق باندے نئے تا دروغ جنی اصل کی چی تا تاریخ نا انکار کرے شمس و قمر نا انکار کرے او دا انسانیت کڑو اڑو نا انکار کرے دا فرعون او دا سمود دی واقعاتو نا انکار کرے دا طول شین نشتے انکار کرے نو دا سی نا دا جتا اخیاری ہے بلی اللذین کفرو فی تکذیب تا دروغ جنی ہے سپین تا سپین او تور تا تور نا نوائے خدا سی نا دا جتا دروغ بتا بچ کی واللہ من ورائیہم محیط اللہ رب العزت دائرہ چکم دا تو اے جزا ازاد یا ما دا خدا پنجری کی تب بند یہ خدا ستا دا ہر عمل احاطہ کری پات شدہ چی تب دا قرآن مجید تکذیب ہوکے قرآن مجید سے سوائی دے حقیقتونو بتیو بل تصویر پیش کے چی دا غلط تی بلکہ صحیح حق دی چی تو آئے بل ہوا قرآن مجید دا سی خبر نا دا قرآن مجید دے او دا مجید مجد پا عربی کے معنی دا دے چی یو دا سی حقیقت دا سی آئین چغت بزرگی حاصل ہوئی یو دا سی شخصیت چغت احترام احزاز حاصل ہوئی دا غد کردار دو جینا نو بل ہوا قرآن مجید دا سی کتاب دے چی دا دی کردار دا دی سائنٹیفک بیولوجیکل او ہسٹوریکل کم حقیقتون چی دی دا دمرا ٹھوس دی چی دا حقیقتون تو بدلولے نشے فی لوح محفوظ زکر چی دا یو عکس دے دا غا حقیقتونو کم حقیقتونو پا بنیاد بانی اللہ رب العزت چی دا پورا کائنات پیدا کردے دے فی لوح محفوظ عیزانو دا رب عظمت او دا اللہ رب العزت قدرت قرآن مجید کم انداز را چی منگو تاسو تا خواهی دا دیر زیاد جامع دے منگ دا سی لگا سنگ ماشمان سر لو بی کوی پا وڑا وڑا ورکوٹ شوینو ماندی غو سر جنگ کوی خفکی کی سر یو بل سر حسد کیناو بغض ساتی منگم دا سی دا دنیا پا دی شئینو کی کل کل دا سی چی منگ بد اخلاق شو نو اللہ رب العزت منگ تا غا جامع پیکچر کل کل راو خی چی دا غٹ پیکچر او گو رے چی پاگی کی قومونم خکاری پاگی کی تاریخم خکاری پاگی کی زلزلے و بگانیم خکاری پا دی کی زلزلے مخکاری نو چی پا دی کی تاتا کل چی تا اینڈ آف ٹائم گو رے نتا سخپل جوان تا محدود پیمانے سرم گو رے بلکہ دا سی گو رے چی دا او یاد یہ کارا ما تیر کرل نو ما سلاستر آغلل ما سلاستر آغلل ذالک هو الفوز کبیر دا غا حقیقی کامیابی دا یا ذالک هو الخسران المبین یا دا غا ناکامی دا چا او یاو آتیا کالو کی هم منگ اکاونٹو نا خودک کو بچو لمسو کورسو تا خو منگ بنگلے و محالات جوڑ کو خو خپل قبر مو اورانوی او دا اللہ پا اکاونٹ کی منگ سرا دا علم دا عمل او دا ایمان یو سو سکے ہم نوی دا غا حقیقی خسران دے شی نسڑی نسڑی سوال کولی شی نب سوک دا چاہ سفارش کوی یوم یفر المرء من اخیه و امیه و ابیه و صاحبته و بنیه لکل امر ام من هم شأن یغنی ہر یو کس با بلن تختی نو عیزان وقت منگ سر وقت دے دا غا وقت منگ سر وقت دے چی منگ دا پخپلم نیک عملو نو کو ما شمانو نا هم صدقه جاریه جوڑو کو چی دا غوی تربیت منگ نیکو کو دا غوی هر عمل با منگ تا صدقه جاریه وی منگ تا بدی فائده راسی او داسی عملو نو کو چی منگ پا دی جوان کی پا دی کمیونٹی کی پا دی قوم کی کلی وطن کی کم از کم ست تبدیلی پیدا کو